السلام علیکم گرانو منه والو امید لرم چې تاسو به روغ مور جوړ تکړه خوشاله یې زه تاسو ته درخواست کوم فرنټیر فاونډیشن بلډ سرویسز چې دې خپل اتیات خپل زکات تاسو نه چې څومره کېږي نو د دې طرح خپل امداد وکړي الله دې نکړي سبا دغه بیماری زمون په بچو باندې ولګي زمون به سهار داسې ماشومان بچي چې زمون په تمه ناست دي چې زمون دا بیماری دپاره څوک مونږ ته بلډ راکړي او مونږ پرې روغ شو یا هغه مور او پلار چې د دې په تمه ناست دي چې یا الله مونږ به څه کوو نو په دنیا کې زه به وایم چې خیرات زکات او داسې اتیات ورکول د خپلو بچو د سر یو صدقه ده او ډېره ښه خبره ده نو فرنټیر فاونډیشن بلډ سرویسز ته راشي او دې ته خپل خیرات خپل زکات ورکړي او تاسو ته پته ده چې په دې کې څومره ثوابونه دي د چا بچي بچ کول د هغې ځان بچ کول او ډېره ډېره مهرباني به ستاسو ډېره ډېره شکریه به ستاسو والسلام.